السلام عليكم ورحمة الله دوستانو در اغلی هم دلده در فارم ده تاقی که گورو چی در رومیان پا که سمره غرد شوی دی و بادرنگ پا که سمره غرد شوی با گورو چی در کال سمره حاصل ورکی آیا من کولیسو چی منگ هم در دغسی فارمون زن تجور کرازی دن نبلار شو دا فارم نده اصلا که دا مسجد ده منگا تاسو دیر فارمون لیدلی چی پا دغا شکل جوری ولی دا یو مسجد ده پا دغا ساحه که د دې خلکو دا مسجد دی بیا هم کور ودانم دومره به وس رسېدم دومره به توان و او دې خلکو ځان ته مسجد ترتیب برابر کړی نو د دې غوښتنه وه او الحمدلله قمر بنسټ ورسره اسلامي کوسس دا غوښتنه واورېدله راولو ساحه م وکتله واقعا د خلکو مستحق و نو مسجد ګورو چې مسجد کوم ځای کې ورته جوړ شي او جوړ شوی دی که نه راځي لږ دا دی مسجد الحمد لله مخکې له دې چې مسجد ته لاړ شو تاسو دې خواته وینئ او دا څو ځایونه ورسره تشناب ورسره ټینکۍ هر څه برابر دي الحمدلله دغه مسجد دی بچې خو وینئ راغلی دي سبق ته ستړی مشي مندنه باشي سلام خوب استی سلام سلام خوب استی سلام خوب استی آ پهلوان خوب استین خاطر چی آمدی اینجا درس خواندن آمدین درس میخوانی تو در الف لام استی کی خو الف لام است او سیپاره آخر است خو تو در کدام سیپاره استی ما در سیپاره 20 عمه در سالون نه خواه ماشالله داغ دا مساجد و برکت وی دا گلالی گلالی ماشومان ستارتی لدی زین آقا سیدر سو بوری خونزی تا ندی زک عمرو نکوش ندی او زنه با لیک لفت سره اور سره غب بنیادی چه کم در سونه دی دا قرآن ده دا بور سره انشالله عدد شی ویگی دا جاری صدقه ده دیو خواه ماشالله گوری ولال دی المونز لپاره نو سمر غط خبر دوستانو همیش لپاره من تاسو تا لاس نیولې سي قمر بنسټ ته مرستې راولېږي در څو پورې قمر بنسټ دغسې کارونه وکړي قمر بنسټ به انشاءالله دغسې د خدای کور جوړوي دغسې تعلیمي مراکز به جوړوي او دغسې به چې هغه ستاسو کوم پیسې یا ستاسو کوم کومکونه انشاءالله موږ په دغه ځای کې لګو دا داسې کم ځای نه دی الله وعده کړې ده څوک چې زما کور دلته جوړوي جنت کې ورته کور جوړېږي که ته م غواړې کور درته جنت کې جوړ شي نو په دې کاروان کې موږ سره یوځای شئ تر څو پورې موږ انشاءالله په مخ ولاړ شو لینک درته ښکاري په دې کې ځانونه راجستر کړئ لس شل پنځه لس څومره چې وي هره میاشت به ستاسو حساب نه قمر حساب ته راځي انشاءالله قمر به مخته روان یو ډېره مننه پر لوی الله مسپارم السلام علیکم ورحمت الله